دا اوس مونږه لنډه کی طرف ته راووتو دا سوزکی روان دی په جی ټی روډ سوات او دا روډ شموزو ته تللی دی دا چوک ته ډېر ښکلی نوی جوړ شوی دی دا شموزو ته تللی دی او دا دریا سوات بهیږي او دا ورسره ډېر ښکلی یو چوک جوړ شوی دی یو کلای جوړه کړې ده دا دریا سوات نظارې وکړي ولی مسئله شیخ مشکلی نه